बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पावल के सलाम नावनी के हेले शपगीजा क्रिकेट लीग यवाजिनाई दे मंगे दे कोरोना क्रिकेट यवदासी लीग यवदासी टूर्नामेंट से मंगे टोल जवानान लोबगाड़ी दे मिली टीम लोबगाड़ी और दे कोरोना क्रिकेट लोबगाड़ी टोल बरखा के अखले दे दे अर्जख पदी के दे से मंगे दे आगा दे टोल दे मंगे सीनियर लोबगाड़ी से दी او ډیر وخت په ملي ټیم کې پاتې دي دغه تجربه سي دي هغه ځوانان لوبغاړو سره شریکيږي هغه د منګا سینیئر کوچ سي دي دغه تجربه له خپل کوچ سره شریکيږي دا په یو ډول باندې یو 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 د علم په حساب باندې کوم غورته وګورو د منګا د کرکټ د افغانستان د کرکټ ټول علم له جونیئر لوبغاړو له کوچ سره شریکيږي بل دا د منګا د کورونا کرکټ یو واحد لیگ دا سی په په ژوندۍ بڼه باندې خپریږي ټوله دنیا ګوري او په ډیرو ښو مراسمو ترسره کیږي نو په دې کې سدا د انتخاب دپاره که موږ وګورو یو خب ښه فرصت وي چې موږ لوبغاړي د دې نه انتخاب کړو د هغو هغه وړتیا له نورو لوبغاړو سره وګورو او یو ډیر ښه تفریحي موقعه یې د مینهوالو دپاره چې راسي ټول خپل لوبغاړي سدل نږدې نه وګوري میدان کې وګوري او تشویق کړي بالکل د مسائنا کلوب ډله سدا ډیره متوازنه لوب ډله جوړه شوې ده په خاصه توګه باندې کې د منګه تاسو د بیټنګ آرډر وګورئ ډیر متوازن جوړ شوی ده د بولینګ آرډر هم سې وګورئ ډیر متوازن ده او لوبغاړو هم سده لوب ډله هم سده اکثر له سینیئر لوبغاړو او له جونیئر لوبغاړو نه مکس جوړه شوې ده نو لوب ډلې ته که موږ چېرته په کاغذ باندې ګورو نو ډیره یوه بهترینه لوب ډله جوړه شوې ده بالکل د تیر که موږ وګورو د تیر د انډر 19 د ورلد کپ نه موږ تقریبا درې لوبغاړي اخیستي دي عبدالرحمن ده عبد ده د موږ سره نور احمد ده داسې تیر تیر انډر 19 نه موږ ته راغلي دي همداسې نور ځوان لوبغاړي چې دي موږ سره په ایمرجنګ کې ستون لري نو دا هم په وړتیا باندې اخیستي دي هغه ټیم بیلنس هم کتلی دي چې دا لوبغاړي موږ سره او امید لرو چې دغه لوبغاړي به اکثر د موږ د یولس کسیزې لوبډلې برخه وي نور لوبډله سره د موږ دا توپیر دی چې موږ د دغه لوبې د طبیعت ته په کتو سره یا چې دا شل اوریزه ده او تیزه کیږي او دې کې څه رقم بیټسمینان په کار یا څه رقم بولران سي د ښځلیږي نو د دغه لوبډلې ته په کتو سره موږ هغسې لوبغاړي موږ په ټیم کې زیات لرو لکه شیزال لرو نجیب ترکی لرو موږ په منځ کې حشمت لرو داسې نور جونیئر داسې لوبغاړي لرو چې هغه دغه لوبه کې ډیر زیاته تجربه لري او د دغه لوبې اسپیشلسټ منل کیږي بالکل د لوبډله خو تقریبا تر تیرې یوې هفتې نه موږ ورسره لګیا یو ښه خبره دا ده چې موږ په لوبډله کې داسې خاص غټه انجري نه لرو ټول لوبغاړي هم سې فټ دي او ټول لوبغاړي څومره تمریناتي لوبې هم کړي دي تر اوسه پورې ښه ځلېدلي یو او مخکې هم د ښې ځلېداسې ده امید لرو بالکل مینهوال سې دي ډېر وخت له کرکټه بې برخې شوي دي حتی په تلویزیون باندې هم چې دا ډیر وخت کیږي لوبې نه دي ښودل شوي د کرونا له وجې نه نو ټولو مینهوالو ته باندې غږ کوو چې راسي له نږدې نه خپل اتلان سي دي تشویق کړي له نږدې نه لوبې وڅاري او له لوبو نه خوند واخلي